ننګرهار والی حیات الله حیات د هیواد د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال خانجان الکوزي په مشرۍ د یو شمیر ملي سوداګرو، پانګوالو او صنعتکارانو سره د لیدنې پر مهال له دوی وغوښتل چې په خپل ځان د قانون د پلي کولو په ترڅ کې د فساد په مخنیوي کې له ولایتي ادارې سره مرسته وکړي. یاده ناسته چې د ولایت په مقام کې ترسره شوه پر مهال د هیواد د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال خانجان الکوزي او یو شمیر نورو ملي سوداګرو د خبرو پر مهال صنعتي پارکونو ته د برېښنا د ورکړې، کابل جلال آباد او جلال آباد کابل د هم لاین سړکونو د جوړولو، د دوی امنیت خوندیتوب په موخه د مسؤلیت کمیټې رامنځته کولو، له ښار څخه بهر د مالونو لپاره د ګودامونو د ځمکې د ورکړې او د اسناپ او کسبګرو اتحادیې د نوې رهبرۍ د ټاکلو په برخه کې ننګرهار والي څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. دوی همداراز په جلال آباد ښار کې د خپل سر واډو د هټیو مخې تلاسي پلورونکو، د جلال آباد ښار په بېلابېلو سیمو کې د روږدو کسانو او یو شمېر نورو عمومي ستونزو په حال کې هم د اقداماتو وړاندیز وکړ. ننګرهار والي حیات الله حیات وویل په دې ولایت کې به د سوداګرو ستونزو د حل په موخه میاشتنۍ او د ضرورت پر وخت بیړنۍ غونډې وکړي او د دوی د امنیت خوندیتوب په موخه به ژر تر ژره د مسؤلیت کمیټه رامنځته کړي. هغه د یادو ستونزو وړاندیزونو د حل او اقداماتو په برخه کې د سوداګرو، پانګوالو او صنعتکارانو ته د همکارۍ ډاډ ورکړ، خو زیاته کړه چې په یاده برخه کې کړنې وخت اړتیا لري. نوموړي په دې ولایت کې له ټولو سوداګرو څخه وغوښتل چې د قانون او اصولو له مخې د خپل کاروبار پر مهال د حکومت عوایدو په زیاتوالي کې همکاري وکړي او له دوی جدي غوښتنه وکړه چې د فساد د لمنځه وړلو په برخه کې له ولایتي ادارې سره همکار پاتې شي.